زه د دې ښار د رنګینو سره بلد نه وم، زه د دې ښار د رنګینو سره بلد نه وم، زه د دې ښار د تماشو سره بلد نه وم، زه په دې ښار کې یک تنها وم د کلي سړی، زه په دې ښار کې په ژړا وم د کلي سړی. زما په کلي کې سحر و مازدیګر و شپه وه، قصه ترخه وه خو د کلي مې هوا خوږه وه. رو رو پې داسې چړق را پرېوت د نظر ښکار شو، سر به دې څه خوږم خو مونږ لر او بر ښکار شو. رڼا تیارې ته لاړه، لنډه اوږدې ته لاړه، هغې ته لاړه او خوږه ترخې ته لاړه، اخر مو کډې وکړې. بس در په در شو خلک، تږي او نهر شو خلک، کور نه بهر شو خلک، افسوس او تر شو خلک. په مصیبت کې یره بل مصیبت جوړوي، زه هم په دغه مصیبت کې مصیبت واغستم، کله هیبت واغستم، کله غیرت واغستم، ورسره سپیره غربت واغستم. کله مې پرېښو خور او ورور مې پرېښو، کله مې پرېښو خور او ورور مې پرېښو، ای لنډه دا چې خوږه مور مې پرېښو. یو څو یارانو چې ساتله مې، یو څو کسانو چې رټله مې، ژوند تېرېدو ښه پوهېدم په هر څه، پټ پټ په ځان له جړېدم په هر څه. ما ښه محنت کړی دی، ما ښه همت کړی دی، ما به د ځان په غم کې ټوله شپه وجړل، ډېر به مې پټه و کله کله په ښکاره وجړل، کله اخبار ته ځغله او کله بل کار ته ځغله، کله نهرو دشه او کله بهرو دشه، کله سندرې جوړول، کله شعرونه لیکل، کله په لاس کله کتاب کې خپل دردونه لیکل. لږ شانتې امن راغی زمونږ کډې واپس لاړې او زه تې پاتې شومه. ما له دې ښار لویه نامه او لوی شهرت را کړی، خدا منه چا محبت او چا نفرت را کړی. ما له دې ښار لویه نامه او لوی شهرت را کړی، خدا منه چا محبت او چا نفرت را کړی. ما د دې ښار نه د تمامې دنیا سیل کړی دی، زه په دې ښار فخر کوم، زه یې شته کړی یم. اوس څه قصه شوې ده، څه حادثه شوې ده، سویمه شپه ده چې یریږم پکې. ما نه اکثر خواږه دوستان خفه شي، چې دی ورځا کم نروریان خفه شي. هر څه به ټیک شي، خدا نه ټیک کېږي چې حس بې حسه د جانان خفه شي. ما په ټپو کې غم په ګوته کړلو او غم مې ځان ته ملامته کړلو، خو اوس به هر طرفه ما ته ځان بې څوکه ښکاري، ځکه چې ما دغه خطا کړې ده، ما تا سره د خپلې مینې انتها کړې ده. تاله پکار دی چې ازار مې کړې، تاله پکار دی چې سنګسار مې کړې، خو افسوس زما په مینه پایېدل یو جواب خوراکه، زما د عمر د دردونو لږ حساب خوراکه. که تاسو ونه پیژندم او که حالات بدل شو، زه هم هغه داود خان یم، خو ستاسو مینه او خیالات بدل شو. زه به په یو غم کې دا ټول غمونه ونغاړم، زه به په سرتور د خپل خدای ته وجاړم، زه به ازار وکړم او زه به ځان له زور ورکړم، زه به داغونه د خپل زړه له یو څو نور ورکړم، زه به د شته شور له د خپله درد شور ورکړم، زه به چغې کړم او ځان له به پیغور ورکړم. خپل ارمان او پاتل به نور شعرونه لیکم، د نن نه پس به په لاس نه د چا نومونه لیکم. که چا تپوس کو چې هغه څنګه دی هغه څنګه ده، که چا تپوس کو چې هغه څنګه دی هغه څنګه ده، زه به دې ښار ته ګوته نه نیسم، زه به یار ته ګوته نه نیسم، خور رور او پلار ته ګوته نه نیسم، خپل نصیب خوار ته ګوته نه نیسم. جواب مې دا دی او حقیقت هم دا دی، زما اخیره فیصله دا ده چې هغه ټول بوتان مې مات کړه، هغه ټول یاران مې پرېښول چې له ما نه به چاپېر وځئ. ځان له لیدلم چې زه ښاد وم دي خوا د اوس زه نه یم دي آباد دي، هغه ټول بوتان مې مات کړه، هغه ټول یاران مې پرېښول، هغه ټول یاران مې چې مې ابۍ دادا خبرېږي، ماله به یې زنا په ململ تړلې وینا.